Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू वेब डिज़ाइनिंग ته او ویب ډیزاینینګ کې زموږ موضوع چې دا HTML ده. تیر کلاس کې موږ د لیست په حواله سره خبره کړې و. لیست کې موږ ان آرډر لیست او آرډر لیست لوسته یو. نن چې کوم لیست باندې موږ خبره کوو هغه ته وایي دریم ټایپ لیست، ډیفینیشن لیست یا ډسکرپشن لیست. دا هم یو د ډیرو مهمو لیستونو نه ده د HTML. زه سمپل راځم دې ځای نه نوټپیډ اوپن کوم او چې کله وغواړم دلته نه زه د ډسکرپشن لیست نه استفاده وکړم. لکه څنګه به چې مخکې موږ ځان سره HTML ټایپ کوو په هماغه شکل دلته راځم ځان سره HTML سټارټ او دلته نه د HTML داخل کې هیډ هم ځان سره سټارټ کوم. هیډ سټارټ او هیډ څنګه شو دې ځای کې بیرته کلوز شو. راځم دلته ټایټل د ټایټل ټیګ هم ځان سره سټارټ هم ټایټل سټارټ او دې ځای کې لیکم چې DD لیست یا DL لیست ډیفینیشن لیست مطلب او سمپل دې ځای نه ټایټل هم څنګه د بیرته کلوز کوم. اوس راځم دلته نه د باډي برخه ته. باډي سټارټ او باډي هم څنګه شو دي ساګي اینډ شو. په آرډر لیست او ان آرډر لیست مو د دوه ټیګونو استفاده کوله. یو به UL او بل به LI یا به یو OL او بل به LI. خو ډیفینیشن لیست کې یا ډسکرپشن لیست کې موږ د درې ټیګونو استفاده کوو. یو ته وایي DD، بل ته وایي DL او بل ته وایي DD. DL لومړی ټیګ ده لکه څنګه به چې موږ په OL کې په آرډر لیست کې د OL نه استفاده کوله. دلته نه به همداسې موږ د DL د ټیګ نه څنګه د استفاده کوو. ډیفینیشن لیست چې ورته وایي یا ډسکرپشن لیست هم بعضې حالاتو کې ورته وایي. نو ګوره DL دې ځای کې سټارټ او په همدې ځای کې څنګه شو بیرته کلوز شو. اوس هغه ډیفینیشن ټرم دا داسې ده که نه چې یو لغات یو ټرم ځان سره لیکي او د هغې هغه تشریح یا نور معلومات چې کله لاندې راځي د دې دپاره بیا موږ د چا نه استفاده کوو د ډیفینیشن لیست نه استفاده کوو. یعنې یو ټرم موجود د فرض که کمپیوټر د کمپیوټر په هکله چې لاندې یو پاراګراف یا یو کرښه معلومات دي نو بیا د دې دپاره بیا موږ د DL د ټیګ نه څنګه د استفاده کوو. اوس راځم یو بل ټیګ موږ سره د موجود دغه ته وایي DT. DT معنا ده ډیفینیشن ټرم یا ډسکرپشن ټرم. هغه کوم لغات یا کوم اصطلاح چې موږ وغواړو د هغې تشریح د دې لاندې څنګه شي راشي. تشریح څنګه شي راشي. فرق دې دی که ځان سره زه ټایپ کوم کمپیوټر دا DT څنګه شوه کلوز شوه. یعنی معنا ده چې د دغه کمپیوټر باره کې به د دې نه ښکته څنګه لیکم یو اندازه معلومات به لیکم. اوس ګورئ که دا ځان سره زه دې ځای کې سمپل کنټرول S کوم او راشم دلته نه ډیسکټاپ ته او دې ځای کې ځان سره ټایپ هم کوم چې DL.what.html فرض کړه ډیفینیشن لیست .html دا یو نوم ما ځان سره واخیست. اوس چې راشم ګوره تاسو ته ښکاري دلته دا DL څنګه شو موږ سره دې ځای ته راغی دې سایله. زه سمپل داسې کوم چې دا اوپن کوم. چې کله دا اوپن کوم نو ګوره موږ ته نور څه نه ښکاره کېږي، یوازې هغه کمپیوټر ښکاره کېږي. خو زه وایم چې نه، د کمپیوټر په باره کې زه لاندې یو اندازه معلومات لیکم، د دغه کمپیوټر ډسکرپشن لیکم. نو د هغې دپاره بیا سمپل زه راځم دلته نوټپیډ ته او دې کوډینګ کې څنګه زه یو اندازه چینجینګ او تغییرات راولم. څه شی پکې تغییرات راولم؟ DT ما ځان سره دلته ولګوله چې کله د دغه ټرم ډسکرپشن زه کوم دا ټرم څه شی سو کمپیوټر. د هغې لپاره بیا زه د DD نه استفاده کوم د DD د ټیګ نه او دلته نه ځان سره لیکم چې کمپیوټر از
an electronic device. سمپل دا ډي ډي سٹارټ او ډي ډي څنګه شو دې ځای کې بیرته کلوز شو. نو دا کته چې کوم تعریف راغی یا معنا راغله د کمپیوټر دا به د دې څنګه د دې ډي ټي خطه به دا ځان سره لیکل چې ټایپي به سمپل دا زه سیو کوم ځان سره چې کله اوس دا ریفرش کوم تاسو وګورئ د دې خطه یو اندازه غا تشریح راغله کنه چې کمپیوټر ګوره د پس راغی او د کمپیوټر نه خطه ګوره کمپیوټر از ان الیکټرونیک ډیوایس. اوس تاسو هم کولی شو چې 2 3 5 ټرم موږ سره موجود دي او موږ وغواړو چې دا تشریح څنګه د ځان سره دلته ټایپ کولی. نو بیا سمپل داسې کوو ګورم چې دلته نه راځم دې سایې ته یو بل ډي ټي هم څنګه د ځان سره فرقس داخلم او هغې کې زه فرض که لیکم چې ویب سایټ دلته نه ځان سره لیکم په ډي ټي کې او سمپل ځان سره دلته ټایپ کوم سو ویب سایټ سٹارټ او ویب سایټ بیرته څنګه شو دې سایه کې بیرته کلوز شو. دا ډي ټي سٹارټ او ډي ټي کلوز. اوس چې کله د دې ډسکرپشن ځان سره لګوم نو د دې ښکته ګوره سمپل ځان سره ډي ټي سٹارټ او ډي ټي دې ځای څنګه شوه بنده شو. فرض کړه د ویب سایټ تعریف لیکم a collection of related web pages is called website. A collection of related web pages is called website. نو چې کله زه دې سایل راشم او دا سمپل ځان سره دلته نه ریفرش کړم تاسو به اوس وګورئ چې دا به څنګه شي 2 ټرم به دلته راشي. دا به ځان سره سیو کړم کنټرول اس چې کله دا سیو کړم او اوس راشم دلته دې سایل ته دا سمپل ځان سره ریفرش کړم نو بیا به څنګه شي ګوره 2 ټرم موږ دلته واخیستل یو کمپیوټر شو او بل څنګه شو ویب سایټ شو. د کمپیوټر باره کې موږ یوازې د کمپیوټر تعریف ولیکو چې کمپیوټر از ان الیکټرونیک ډیوایس. د ویب سایټ په باره کې موږ یوازې ولیکل چې ویب سایټ څنګه دا کلیکشن اف ریلیټډ ویب پیجز از کالډ ویب سایټ. نو دا او دې ته ورته مختلف قسمه نور ډېر ټرمز چې موږ غواړو د هغې ډسکرپشن وروسته ولیکو د هغې نه استفاده وکړو نو بیا موږ څه کوو سمپل ځان سره دلته را ټایپ کوو چې ډي ټي ډیفینیشن ټرم ډیفینیشن ډسکرپشن چې کله موږ کوو د هغې دپاره ډي ډي او همداسې د ډي ایل معنا په خپله باندې څنګه ده ډیفینیشن لیست یا ډسکرپشن لیست. انف فار ټوډے نیکسټ تاسو دپاره به فردر مخ په وړاندې باندې بیا موږ